او به ادا سرا او ته و ادا خود نه دی ویلی نو خوده خوده ساری دو رکاتم نه دی ویلی چې دو رکاته کوي مړه دا خص سنت اسلام کی یا فرض دی یا نفل دی دریم شی اسلام کی اخ مولا جوړ کړي پیغمبر علی السلام طریقته او ویستو حضور اسلام جون دی ویستو نو شریعت بستا وای شریعت قرآن ختمم پکې سنت ته ځان نه ما جوړ مولانا صاحب تراویح ځان لا عبادت ته شر رکاتا او قران اوریدل زان لا عبادت ته حضور علیہ السلام عادت مبارک دا چې سونه قدو د پیغمبر علیہ السلام مبارک نو حضور علیہ السلام با واغ کجوري په ډډ باندې دا سے دوانا لا سونه کې خو دو او دا سے تنده دا زنه به دا سے کې خو نو حضور علیہ السلام په ولاړه باندې تقریر کو بیا چې کلم منبر جوړ شو او حضور علیہ السلام منبر ته وخت نو د جړه आवाज را لې په مسجد نبوي کې نو ما او تاسو را د حضور علیہ السلام محبت نشته ده يهود مخ وخت نو د غي شکل صورت خوخاو ما او تاسو را محبت ما او تاسو پکې ټانکره ګورو مړ د اوسو نتي څړي اپره دا مړ د اوسو نتي مړ د اوسو نتي منو 10 پکې چار اوست دي نه هو خدای نه دی, خو دی ویلي او به 10 راو ته وای دا خدای نه دی ویلي نو خدای خدای ساری دوه رکعت هم نه دی ویلي چې دوه رکعاته کوي چې دا پیغمبر علي السلام طریقته ويستاو د حضور اسلام جون دی ويستو نو شریعت بستا وي شریعت به د شنو مي د شریعت عبارت پسې نو ټول جماعتونه صحابه چې ناسوده جړه आवाज واورید نو حضور علیہ السلام وی دادا داست نه جوړی وی نو حضور علیہ السلام لا وږیته تا وکړه نو خاموشه شو بیا ما وتا ته حضور علیہ السلام سپک خاري نو عمل زکه مونږ په خاورو کې ده ملا وکړه ده او چې چالي دلېو بیا پرې ښه نه ده ما او تا تا دنیا خواګه د سنت مشاته وغرذول وخاور کې ملا او کړل عرض می دا کوي عزت مند مسلمانانو تراویح ځان لا عبادت ته شل رکاتا او قران اوریدل ځان لا عبادت ته لزان لزان لا عبادت دي پیغمبر علي سلام کړي دي صحابه او کړي دي او حضرت عمر سپ ودي باندې اجماع کړي دا حضرت عمر سپ دې شل رکاتو اجماع کړي دا عمر رضی اللہ تعالی عنہ پیغمبر علیہ السلام داغه متالق فرمایي که زمانہ پس پیغمبر وغه بغمر او شپارس یاد دېرځه کې پیغمبر علیہ السلام له مشوره ورکي او الله قران ته آیاتونه را لېږي عمر رضی اللہ تنہ متالق پیغمبر علیہ الصلات والسلام فرمایي عمر چې په کومه کو سرا رواني شیطان پاغي نشی راتل او قران سره دونه مناسبه تو ټول شپه په تیځ باندې قران وی رسول پیغمبر علیه الصلاه والسلام غورید ها ته اب بکر سره بغه قلا قران وی او حضرت عمر سره په تیځ تیځ لګیاو قران وی د قران تلاوت کوو په نفلو کې ولاړو پیغمبر علیه السلام سار موس کی حضرت اب بکر سره ته ویو بکر تا بیګه قلا قران وی ولید په قلا راوی او ته وی حضرت یا رسول الله ما چې چاته تا اور او وغه په قالاره موري ما خوده تا اور او اته مرته وي ومره تاولي په دې د قران لستو دون په دې ما بار واورید وی یا رسول الله یو خو می پیدا او درې خول چې پاسې د لګانو لکه لگ خوده تا اورې وا سې داده دا خوب ټیم نه ده دا الله تعالی دا قران دا ویلو ټیم ده وی دا خوبولی می پی خول او دویم یا رسول الله قران چې شیطان واوري نو با ته وځي او منډي وي نه زه شیطان نه پدې قران باندې باد خلاصو اوس موته قران سره وایو څنګه وایو وکم کیفیت وایو نو حضرت عمر صاحب ته پیغمبر اسلام می عمر ته لیک په قلا رواایا او ابوبکر صاحب ته ابوبکر ته لیک په پتی سواایا نوغي د شپي قران لوستله حضرت عثمان رضی الله ترحم خپل دولس کاله دور خلافت کې دولس تو دو قرآن, قران مجید صحیفي زړه کړي وي دولس دوی نه پانه اولي دولس قران مجیدونه زړه کړي او قران او ته دا سي یادو د قران سره دوه مناسبت او کعبه مبارکه تننوت او دی يخبه نه اولي دا بلې پدی باندې چې خو یو زلي قران ختم ک او دوباره پدی بلخ په ختم ک چبیا ادری داسې لسی لس پاره وی شاګر ته وی وک ما غختل نو دریم ځل مېم قران ختمه ولې شو دا د غید قران سره مناسبه تو کداغه حالت ام عثمان صاحب عمل را مخې تکی چې د خو لسی پاره او د قران ختم کړي او تا چته ولسا یا توی ل وجود د کې دی څه جواب وې امام ابو حنیفه رحمه الله بېوش پېته قران مجیدونه ختمه ول یو درازی یو د شپې یو پتراوی هوکې امام شافی رحمه الله بشپه ت قران مجیدو ختمول دا عادت د اکابرین صحابهو د ټول صحابهو عادتو د تابعینم عادتو د علماو عادتو زمونږ د دا دارلوم دی وبن محتمم قاسم نانو تو رحمه الله اغبا یو ختم نکو په نوافلو کې پر رمضان کې هغه بدریک قسمه نفلو کې درې پیره قران ختمو یو به تراویو کې ختمو کو نو یو ختم به په اوابینو کې کو حافظ سبنیوله وزارلا نو چې کم به په تراویو کې وی هغه به اوابینو کې مو وي اق قران هغه تلاوت به په تهجدو کې مو کو دینه علاوه بهم د قران تلاوت کو زمنګ دا کابرینو د زنانه او سم مناسبه د قران د رمضان سره چې ذکریا سه اپلیکلی دی د فضائل اعمال کې وګورئ وای زمنګ زنانه د کور زمنګ د کورصه زمنګ د کورصه زنانه وی سره د کور د کار نه دو لس لپاره تلاوت روزانه کوي نو چې د دا خزوې دالونه دا سړو به سالو وی زمنګ د کور ترتیب سره زم ماپلار زم انیکو زم ما کاکا ویش کا په تقسیم کړي ماو تام شپته ټوله شپ شپيلي وو او دا بيټري وو چې دي خوانه سوکراونه وړي دي خوانه راونه وړي او اکابيرين وي زمنګ نیک جماعت او زم ما پلار و شپ پدري و سو تقسيم کړو نو زمنګ نیک با ول شپ عبادتو کو بیا به زمنګ تر را پاسو نو اخر کې به زمنګ د پلار نمبر چو شوي د کور ټول نارينه زنانه به را پاسو زمنګ ځوان ته کو تو وای چې پاسا زاته عزت په خپل لاس کې جمعه توړې کنه وړې ویلې شي وتا ته ویلې شي د ځوان ته پهاسه مونږه کا د ځوان په شکه پروت ته اده دد کې نشه د اسو پراته دا ا د نشه پکې د سدا د ایو ازرائیل علی السلام د سپېړې نه ده بیا خورور بروت دی او دا الله ته وای الله وایسته دا غا نشه دا دا دې بدمعاشي دا نوي بیا بزما پلا ټول کور پاسو ناري نا زنانا ماشومان دې ټول باندې به ودس چاردامو کو او تهجد به وکړو نوي بیا موږ سړی به بار جمعت تلړو او زنانا وکور کې منځ